الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى بدي مبارك درسونو كي ان بان شاء الله دا سورة الطلاق نشوروكو بات اجتمع سباركي سورة الطلاق. بدي سورة كي الله سبحانه وتعالى دا كورني النظام دا جولولو خبره كلي ده دا طلاق مسليب كي بين كلي دا عدة مسائل او پا دی که مسئله ده طلاق ده او پا منز که ده تقوی خبر بکره را کرده زیب زیب راشی چه اللہ بکره تقوی امر کئی سوال زلکی راشی چه ده تقوی او ده طلاق سه کار ده وجه ده ده چه کل انسان پا زن که تقوی پیدا کی نو داغه پا کور کی ده طلاق و مسئله دیره نرازی کمی انسان پزان که تقوا پیدا کی دا کور نظام برابری او کمی انسان چی تقوا پیدا کی پزان کی نو داغا داغا دا کور نظام خچلی گی بچی خزا مشران کشران طول اللہ دیندار رکی نزکو بدی صورت کی زیب زیتا سو دا تقوی مسئلہ اوری او دا زمانگا اخیرانی درس پیدا ماسبخین پا درسونو کی سبابا صرف مازیگر درسینو ماسبخین درس تجی کم ملگری راتلو او دا محنت و کوششی کو اللہ جد قبول کی اللہ جو رضی آگا بدلو کہ سو رضی تیریش ہو جسو کی محنتو کی کوششو کی نو کم ملگری چیزمون سر دا اول نا دا آخر پوری کین استو اللہ جو رضی خبت لیور کی پور رضی امون کی پوہم نشو تیریشو خواسی شیطان انسان تغٹ اخکارا کری جی دا با سکی گی دا با سنگی خوب بسنگ کی واس کوا خوبونا واس کوا خوبونا ہو اس گرز کتا و برزا سبو کی چی پا دی برکتی میش کی اس علی نا قرآن تا کیناس نا دا اللہ پا کور کی کیناس نا درس تا کیناس او پا دی کم سوچ دا خوب سر دے پا دی کم سوچ دا خبر و ترو دا گرزی دو را گرزی دو سر دے او دا فیس بوک و دا واتس اپ و دا یوٹیوب سر دے دے با کلا دا قرآن پا بارکی سوچ کی دے کلا با دا اللہ پا بارکی سوچ کی سڑے لگ محنتو کی اللہ والا دیر سور کی والذین جاہدو فینا اور آگا کسا ہوں چی کوشیش کرے اللہ زنگو بارکی لنہدینہم سوبو لنا ہوں گو تنی غلار خائیو خوب شرط دی چی کوششو کی محنتو کی جاہدو فینا اور اللہ دی چا محنت نزائے کی تو ذرہ برابر سوک اللہ بدل دیر صدر کی اور اللہ بدل دنیا و آخرت خیستہ کی دا زمانگا آخرنے درستے دا ماسپخین پا درسونو کی چی گرانو آگا کسانو تا چی شیطان و تا گران کرو نور اس گران نو چی سڑے دا اللہ دا کلام سر محبت و پیجی نیچے اللہ و مالا پا دی کلام بانی سرا کی سنرا کی دیکھتا مسلسل اتنہ گنٹیم کینے قرآن تو خوباغی بندی نسترے کی گئے انہیں تنگی سورة الطلاق پا دی کہ اللہ سبحانہ وتعالی وی دا مدنی سورت تے او پا دی کہ دول سیتون و دور رکھو گانی دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہا النبی
اے پیغمبر، اذا طلقتم النساء، کلچ طلاق ویتا سخزی، فطلقون لعدتین، نو طلاق ورک ویدویتا پاول دا عدت دا دوی کی، و احصل عدت و شماری عدت لرا. اولنی مسئلت دا چی خطاب پیغمبر تو، یا ایوہ النبی، بیو اذا طلقتم النساء کرتا سو طلاق کی خزی، امت تا خبر شو. نو دا خبر صرف پیغمبر تا نه، دا چا تا دا؟ طولو تا دا. دلتے او بلا اہم مسئلہ آگا دا چی پیغمبر تا کلا اللہ یو خبرو کی او پیغمبر یو کارو کی، نو دا بدا عام امت تا پا رہی چی سو پوری، چی سو پوری دلیل نہیں راگل ہے چی دا خاص تا پچا پوری پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری. دا اصولی مسئلہ دا، غٹ مسئلہ دا، علماء بکڑی ری خبری کڑی با کتابونو کی پیغمبر دا پارا کم حکمی امتیان دا پارا بئیو کنا بئیو اگر تفصیل کرے. حاصل دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو کار کئی امتیان بے کئی، اللہ دا چی واضح شی پایبن دلائل راشی چی دا کار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری خاص دے، نبی آبا دا پاگا پوری سی خاص دے. خدا مسئلہ عام دا، خدا مسئلہ گرے ما بینی کڑی دے اکثر پا سورت البقرہ کی، پا سورت النساء کی، نبی آگا تفصیل تے ضرورت نیشی سی ترجمہ بے کولا گوزاحت. کل جی تاسو طلاقوی خزی دے دین دا ثابت شو چی دا خزو طلاقوی روا دی، طلاق سا ایسی بازو کسان دامت دارے طلاق باز ایسی شتی بشیرد که منوی چشتی، نو چی کل ایس زورت راشی نو دا دی ورکول سا گناہ گناہ دا ندو گناہ دا خود دا طلاق دے دا دی دا پارا چی کل دیو مسئلی بل حل نئی، نو آگی حل بے طلاق ورکول لی. طلاق ورکی خو پا عدت دا عدت پا سر کے پاول اکی، او آگی تمنگوی سنی طلاق ہوئی، کم سنی سنت پا طریقہ، سنت پا طریقہ طلاق ست ہوئی زنانہ پاکشی او پاک پاکوالی کی کروالے نئی شوے، او دوے مدا جی طلاق یو پیر پا یو مجلس کی، دا سنی طلاق تھی. بدعی طلاق آگا دے چاہاں بدعات تے دری طلاق اور کول پہ یو زیبان جا. خدا مسئلہ مخی تیرشی بین ذکر کوم چاہے دری دری واقع کی کہ یو واقع کی مال تک تفصیل کرے اگر بیا واقع درشان دا حیز پہ روز کی طلاق اور کول لگی تفصیل مخی تیرشی جدا نواقع کی، درشان طلاق اور کول زنانہ پاک کرے دا حیز نا، خوب دیسی پاکواری کی چی خاون موسر کروالے کرے دیزی که اللہوی دا عدت پاولو کولا طلاق ورکی چی خبر واضح ہے، یو زنانه دا پاک دا کوروالی وصر نده شوی طلاق دیولا ورکلو دا اس بخبل عدت بانی پو آیا چی دا بسو انتظار کئی که حیزی دری حیزه که حیز نی دری میشت، و خو واضح را روان حیز بل حیز بل حیز خطور حیز پا دوران کی طلاق ورکی او دری طلاق ورکی او سل ورکی او توی پا سلو کانو طلاقی او پا دنیا کی جی سمر شگی دوی تا دی پا عدد بانی طلاقی بے اروس تراشی کی گی او بگیسے نا پسان پوشو ہے نا او موی بازوی بس غصہ کی مورکو نا چاہتا او سو پوری پا مینہ کی طلاق ورکڑے تولی با غصہ کی ورکی خود غصہ بھی اقسامی کیا نا باز غصہ کی واقعی کی گی باز غصہ کی نواقی کی یا بس غصو ما خپو ما پوانشون پزان بانی نو احتیاط دیر کوئی طلاقو دا مسئلہ گپ نرے کسوک طلاقو تے زورت راگے ورکی دیر سوچون نبات چلی ورکڑو بیا بکی قسی میسی مکوا میدے واپس کولا دا غی مسئلی مخی الحمدللہ تیری شیوی کم ملگری چمک سر مخی نو اللہ دی ملشی اچھا تیا جنی نو اللہ دی ملشی وہ دی سور بقرہ سور بقرہ کی سر پاس میاش منگ لی گیا بیا پا سور تو نساء کی دی روک دی لی گیا وہ ساگا مسئلی تا اس طبیعہ ہونی شو بیانا ہو رہے اس لیکن
او کبی شروع کو روزو به کم جنرا ولای چی بیا غت درسونه وک دا خو یو موقع او یو رحم او کرم د الله چې را کړو موږ واحصل عده وشمار ویدت عدت صحیح شمار وی دا شنی چې تاسو به کمه زیاته وکي ظلم بنه کوي د ځان سره مو د خیز سره خی او خزره دا خو موږ ته واضح شو چې حیز شتي درې حیز عدت حیز نشتي سو عدت درې میاشتې او که حمل وي په خیټه حمل د زیږولو لپاره زیږولو پورې د ماشوم د پیدا کېدو پورې دا عدت تیری واتقوا الله ربكم اويري قيد لنا چستا سرب دي ګور تقوا نه دي ځن شروع کړ تاسو به ولې کوي چې تقوا پتا کې د طلاق مسلې به ډېرې نه راځي کور به برابرې لا تخرجون من بيوتهن مو بسيد غزننا دخل كورننا غزنانه مو بسی دخبلو کورونا اما سلام مخی تیر شوی چی و خز طلاق شی عدت بکم زیگی تیری خاول پا کور کی خاول مخی تاوڑی راوڑی زن با ستکی را ستکی نو که دیشی چی دوی جلونا بیایوش ولا یخرجنا و نبوزی اغوی الا ان یأتین بفاحشت مبینا مگر که دوی را تگو کی با بی حیخ کار سرا بی سید لری که چی بی حیا خزد و فحشی و بی حیو کنو بی سحقم نشتی کور کی و تلک حدود الله او دا پولی دا اللہ دی و من یتعد حدود الله او سوک چی ووری دو دا پولو دا اللہ نا فقد ظلم نفسان يقينا ده ظلمكم ده خبل زان سرا لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا نبويجيس نفس كي ديشي چلا برا پيدا كي ورستو ده دينا يولارا ده خز دينوزي كي ديشي ها كي ديشي ولار روزي کدیشی دوی پسنونو که بیا امین محبت راشی کدیشی بیا پخیمانشی بخپلا خواب اگر زمانگا اگر پشانی پختنو پشانی چی اغلا تلا قافی و سروی علم نی یو لاغی رون را غیلی و پلا را غیلی سامان گاری تواجو جنی بوسی بیاوی تو گرده که دو مسلی توب نیشی جدا جنی واپس کی او نا تپوس کی نا اگر بس سو واپس کی یو اگر تلا قور کتاسو لکه دم داغی بیزتی رجی دزو خزم تی بود سید آقا طلاقی چی دریم طلاقی ورکو واقعشی تفوسی و جنی بوسی بیا والا موقم ور نکره آقا بخپایی وست خو خپل پختوی را تنگه کرده جنی بخپایی خو منز که مور پلاروی چی منگ بنا شرمه نو دیگی گو تی وال ندی پکار چی کل جنی طلاقشی خپل دت تی تیر کرده چا پکور که خاون پکور که خاون مخی چی دی اوڑی که دا خاون تی متاثر شی یا دا دا خاون نبیا متاثر شی واپش فَإِذَا بَلَغْنَا جَلَهُن نو کل چی نیجدی شی دوی نیتی اخپلی تا فَأَمْسِكُون نَبِي مَعْرُوف نو ساتی دزان سر بخطریقا او فارقون نبی معروف یا جدا کی بخطریقی سر یا پریده یا ونیسا وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ او گواهان جوڑ کئی دو کسان خواندان دا عدل ستاسونا کدا جنی را واپس کوئی خز واپس کوئی نیسی جلو کئی دو گواهان پیو نیسی وَأَقِيمُ الشَّهَادَةَ لِلَّهِ او ورکوئی گوایانی دا اللہ دا پارا ذلكم دا حكم يوعظ به من كان نسيت كي بدي سرا جاتا يؤمن بالله واليوم الآخر جيما اللري بالباني أو بورز داخرة باني ومن يتق الله يجعل له مخرجا او اغسوك چی اریگی دلانا
وبغرزي الله دد پر لار دوتو دي خبرت وګ کولاو کې وره سوچ چې بزان کې تخوا را ور یری الله الله زبر ولا رو ګورم دوتو دوتو د هر مصیبت نه یو مصیبت نه ذکر کې د هر غم نه د هر تکلیف نه دوتو لار بلته توخه په شرط دي چې زنګ تخوا را ول بدیت ګورا ويرزقه من حيث لا يحتسب او رزق بور كده دا غزينا چدي بي گمان نكاي رزق بول الله رزق بورك ده تقوى دلاس ليش بي الله كاميابك ليش مرگر اشتي اغوي چه ده كار للارش چه ده سزيت للارش اغوي بي سپابندي ولگي ده دين ده وينه ده خود الله دين ده ازب پس مونږ سره کار نه کار روزی د دنیا پر سوی تباشو څه شو تباشو الله ولدا شی ولار روانه کی جره ټول ته حیران شي ځکه الله غیرتی بچا دی ته دا غره پاره یو کار پرې خو دو ته دا غره پاره هغه خپل رزق دی پرې خو دو ته دوم غیرت وکړو الله بس ته پر غیرت نه کوي هغه به ډیر څه بدر کوي کې دی دا مطلب دی به دې ته وکړه ګوره ومن يتوكل على الله فهو حسبه او چاچی زان وسپارو پا اللہ باندی نو اللہ دا غد پارا پورا دے خیو سرائی دا ہوئی چی دیسی نزا اللہ باندی زان وسپارا مو بیسا نہیں زائش ما نا اللہ سوئی ان اللہ بالغ امری یقینا اللہ رسون کے دے کار لرخ پل زیتا اللہ سکنے زیتا کہ خبر بے زیتا رسی اللہ تا پی زان وز پارو تا بے زیتا رسی ستا پروگرام ستا ہر سب سٹ کئی دا خونے رہی چی اللہ تا توی پا مزان وز پارو تا پی زان وز پارو تے زیتا کرنا نا زیتا کئی دی بیانا قد جعل الله لكل شيء قدرا يقينا غرزولي دي الله دار شيدا پارا يقينا غرزولي دي الله دار شيدا پارا يو اندازا ترس پا اندازي سرکي پا تقدير سرکي اللہ لکلی دا هرس واللائي يئسن من المحيض من نسائكم او آغا زنانا چی ناومی دا شوی دی دا حیزنا دا خزو استاسونا ناومی دا دی عمرو ندر شوی دی یا دا کم عمری دلا سپی حیزن رازی من نسائی کم استاسو دا خزونا اینی رتبتم کچرت پشکی تاسو دا غوی دا عدتنا چی دوی بسکی فعدتهن ثلاثة أشهر نعدد دوي إدري مياشتي دي واللائي لم يحضن أو أغزنانا چي حايزي شوي ندي هم دغشان دي دوي إدد سو شو دري مياشتي شو وأولاة الأحمال أو حمل والا زنانا أجلهن نیت دا عدد داوی این یضعن حملون دادا چی وزیگی حمل خبل ومن یتق اللہ او سوک چی ویردو دالانا یجعل له من امره یسرا و بگر زید لرا دکار ددنا سانتیا اللہ و دکار سانتی سنت گرانی ارشی چنت گرانی سوچو کہ دیتے چھے ومن یتق اللہ یجعل له من امره یسرا اللہ بیرت آسان ذالک امر اللہ دا حکم دا اللہ دے انزلہ الیکم نازل کڑے دیتا ستا ومن یتق اللہ او سوک چی ویریدو دا اللہ نا
يكفر عنه سيئاته وبرج داغن قناون داغ ويعظم له أجرا أو لبكي داغد فاراجر أسكنون من حيث سكنتم وسويدي باغزيك جوسي قيتاسو من وجدكم دتاقة استاسنا سوك پولی زنانه او دې جو کوم طلاق او مزید هر زنانه ته اوسې کور کی کوم چې طلاق شوی ده او طلاق کی کوم طلاق دی رجعی الله دې اوسې کور کی خرچه خوراک د بول اور کوي جهیز درې حیز دتی دی درې حیز درې مشی دتی دی درې مشی حمل دی حمل د پیدا کېدو پورې الله د خپل وس مطابق نه چې ځان خراب کړه ځان به م نه خرابوي خو هغوی به م نه تنګوي ولا تضارون او ضرر مه ورکوئ دغه زنانو ته لتضیقوا علین د دې دپاره چې تنګسیا راولئ په هغوی باندې به م نه تنګوي وإن كن أولات حمل أو كشرت إذا زنان حمل ولا فأنفقوا عليهم نخرجك ويباوي باندي حتى يضعن حملهم ترديش وزيك يخبل حمل بس مسألة بك رزعات مرا لك حمل تذكير ما شم بيدا شو ده مسألة ما كتير شيء والوالدات يرضعن أولادهن ألت مسألة تير شيء کچته دی وچ من بوله پي ورکو فاين ارضعنا لكم نو کچته تي ورکي بچو تستا سود پر فانتون اجورهم نو ورکي دوی ته مزدوري د دوی واتمروا بينكم بمعروف او مشوري کوي بخبل منسکي بختري خي سر لا سنگ تربیت زمان که طلاق و ایدام مطلب نیست تا سودیو بلده چی دشمنی کوی نه اللوی مشوره بگی کوی او بل سره چی کما خبر اغواره ده و این تعاسرتم او کچرت سختی کول تاسو دیو بل سره یوم گزاره نکول خزیم زیاده کو او سلی هم زیاده کو دوی خبر جوله نشوه فسترضع له اخرى نزر د جته باور کی د ته بل زنانا بیول بل راولی لينفق ذو ساعة من ساعة خرچ دیو کی خاوند پراخی د خپل پراخینا سړی دې رزق پراخه دې بس خرچ دیو کی ومن قدر عليه رزقه او غسوك چتنگ شده باغ باند رزق داغ فلينفق مما آتاه الله نو خرچ ديو کی داغینا چه ورکڑی دورت اللہ لگا دا بس لگا خرچ ديو کی لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها تکلیف نور کی اللہ اس نفس لرا مگر داغی چی طاقت ورکڑے دے سیجعل اللہ بعد عسر یسرا زرد چی و بگرزی اللہ و رستو دے تنگ سیانا سانتیا اسمر دے زیر و دے خوشحالی آیت اللہ بو گرزی دے سخت حالاتو دے رستو دے خوشحالی حالات برا ہوا دی اللہ بدے دے مصیبتونو نه باد خوشالیانی راولی الله به تکلیف نه باد راحت راولی در الله خبر ده ګوره سيجعل الله بعد عسر يسر اوس دین بعد الله سبحانه وتعالى په بل رکوع کې دمکی اور کې ير اور کې هغه چاته چې الله د حکمونو له هازي نه لیک وكأي من قرية ناتت عن أمر ربها او ډیر د کلو والونه نافرمانی کړي وه د حکم درب خپل
ورسلي يود رسلان داغا فحاسبناها حسابا شديدا نيسابكم داوي سر سختساب وعذبناها عذابا نكرا او عذاب ورتوركم من كان عشنا عذاب فذاقت وبال امريا نوسك لاغوي سزاد اخبل كار وكان عاقبة أمريا خسرا أول جام دكار داوي تاوان أعد الله لهم عذابا شديدا تركر دلا داوي دبارا سخت عذاب فاتقوا الله يا ذا أولي الألباب نويري قيد عقل والو الذين آمنوا هكسان جيمان راولي دين الله تاسو سوچو كي تاسو سيدي قولي ديسي كارو ونك قد أنزل الله إليكم ذكرا يقينا در لي قلي دي الله تاسو تنسيت دي سنة جي نسيت باوجود بقر وردو سرشي أسد يا نسيت رسولا چی پیغمبر دے یتلو علیکم آیات اللہ لولی پتا سبان دے آیتنا دا اللہ مبینات وزاحت کون کی لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات دا دید پارا چی اوباسی اللہ حق کسان چی ایمانی را ولدے وعملو نیکڑی دی نیک من الظلمات الى النور دتیرون رناتا ومن یؤمن باللہ ویعمل صالحا او چاچی عمل او چاچی ایمان را ولو باللہ باندی وعمل یوکو نیک یدخلو جنات ننباسي بي جنتا تجري من تحتي الأنهار چي بيقي بلاند داغين ولي خالدين فيها أبدا هميش بي باغيكي هميشا قد أحسن الله له رزقا يقين الله خيستكر دي ددربان رزقا الله يمنتم نسيبك الله الذي خلق سبع سماوات الله غزاتي چي پيدا كري دي واسماننا ومن الأرض مثلهن او دزمكنا پشان داوي زمكة چره دام وزمكي دي واسماننا وزمكي اسمانونا پا یو بل دا پاس دی نزمکی دا یو بل لاندی دی یتنزل الامر بینهن نازلی گی پا کی حکم دا اللہ پا میز دا غوی کی حکم دا اللہ سمت لب دی حکم و تاما قوی خجم دیوی حكم ده الله سمت وحي ها تقدير كي سلي كل شيء ده دي وشي ده دي ونش ده طول الله ينزلي كي بدغ اسمانون كي بدغ زمكو كي لتعلموا ده دي ده بارج تاسوب وشي أن الله على كل شيء قدير يقينا الله بارش باندي بوهدي وأن الله قد أحاط بكل شيء علما أو يقينا الله راقير كريدي أرشي بخبل علم كي سورة التحريم مدنی صورت تے دولہ سیتونہ دورو کو گانی دی دخاون حقوق پک بین شوی دی
دغشان د خپل کور د خپل اهل او عیال خیال کو چاوی د جهنم نه بچی توبو بس الله یا مؤمنانو مثال بین کړی د خزی د لوط علیه السلام او خزی د نوح علیه السلام چې هغه خزی د پیغمبرانو وی خو کله چې کافرانو وی نو د پیغمبرانو سره د نکاح ولم فائده ورنک. مؤمنانو لپاره مثال بیان شوی دی د فرعون د بیبی آسیا چې هغه مؤمنه وه په نکاح د کافر کې وه خو لاړه چېرته جنت. بیا الله وی وګورئ مریم ته چې هغه مور د عیسی علیه السلام وه هغه څنګه پاکه زنانه وه. د دې صورت د اولنی آیتونه د دې شان نزول په دې کې علما دوه واقعې بیانوي. یوه واقعه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم د خپلې وینځې ماریا قبطیه سره د حفصه رضی الله عنها په نمبر او د هغې په کوټه کې نزدیکت وکړو. په دې سره حفصه چې دغه خفه شو او ډېره سخته خفه شو رسول سلم هغې ته دا ووی هغې رضا کوله ورته ویوي که ستا خوښي نو زه به هیڅ کلم دې ښځې ته بیا نه نږدې کېږم دا په ما حرامه شو خو چاته دا خبره مه کوه دا خبره چاته مه کوه چې پیغمبر دیسې ویلې وي. د رسول سلم د بیبیانې ګوره کور کې دننم دا دوه دغه وو دوه ټولګي وو دا په هر کور کې دیسې کېږي لکه څه زنانه یو طرف ته یو څه بل طرف ته یو بل ملګري وي لکه نو د حفصه او د عائشه رضی الله عنها د دوی ملګرتیا ډېره زیاته وه. هغه لاړه عائشې ته وویوي رسول سلم خو د هغه په ځان باندې حرامه کړ بل د هغې خپل یو دغه ګڼو چې پیغمبر په ما دومره مین دی وګوره ما ورته وویل چې ته د ماریا سره څه کوې زما په نمبر کې وي بس صحیح ده ته خفه کېږم خو دا به زه په ځان باندې حرام هغه خبره یې وکړه کمې نه چې رسول سلم منع کړې وه. دویمه واقعه هغه د شاتو د سکو هغه واقعه ده. رسول سلم به د مازدیګر په دې ټیم کې د زینب بنت جحش زینب بنت جحش پېژنې کمې وه د زید مخکې زید رضی الله عنه زید زینب بنت جحش رضی الله سره د مازیګر په دې وخت کې بلای خواله ورته او د هغې سره ګبینو هغه ګبین به رسول سم استعمالو د رسول سم هغه ګبینو مخواخو نو دې حفصې او عائشې رضی الله عنهما هغو دواړو دا سلا وکړه چې رسول سم چې کله راشي نو ستا کمرې ته درشي ته به ورته ووایي چې یا رسول الله ستا د خولې نه خو د مغافر وبین نه راځي زه به ورته ووایم مغافر دی یو بوټی و چې ډېره بدبو به وه او رسول سلم خو ډېر صفایي والا انسان دی هغه انسان دی چې همیشه ځان صفا ساتي هغه دا خبره ډېره په هغه بد لګېږي زما د خولې نه څخه وینسي. رسول سلم ورغې د عائشه رضی الله عنها کور ته هغه ورته ویل رسول الله خو خو مغافر وبین نه راځي نه مغافر خولی ما وو ګبین خوړلی وو بیا حفصه رضی الله عنها هم دغه چل وکړو رسول سلم وی بس دا په ما باندې حرام شو دغه ګبین بیا به یې نه څکمه خو تاسو چاته څه مه وایي دا خبره پټه وساتي الله دا ایتونه نازل کړو. هغه ګوره ما تاسو دا خبره موږ بار بار کړې ده مخکې او بې ضرورت نشتی ګورې د رسول سم بیبیانې څه دي انسانانې دي دا خبره ګوره اول نه په ذهن کې ساتي او کېدی شي دا په هر کور کې دننه راځي نو بوت په کور کې دننه راغي نو زما استا په کور کې خو راتلې راتلې شي زړه غټ ساته چې ښځې ډېرې ساتي زړه به غټ ساتي
او چې سره دی غلط نه نو به دا یو پوره ده دا یو نه واسي خوشحالي دي دوی میته درې میته سره میته دا موضوع خو خي او بس دا وې به زما دوه خځو درې اوس نه هغه پر بسره غټ ساتي دا یې پر طاقت دا چل ممکن به کور کې لګسم چې دا وشو دې څه ډېر خبرې راځي او که څوک دا وایي چې نه زه هغه سړی یم چې زه به ښځې داسې ساتم چې دوی به ورانېږي نه دوی به جګړې نه کوي ده په دماغ کې ډس شوی څه پکې شي ډس پکې شوی چې د پیغمبر په کور کې جګړه راتلی شي ته د پیغمبر نه اوچتې چې ته به داسې راټینګېږي چې بغیر جګړې نه به پاتې کې لازم دا خبرې خو راځي ته حدیث وکړو ما حدیث وکړو ته حدیث وکړو ما حدیث وکړو یعنې ما تاسو څه وایي د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانی په سوی سو کې تقسیم شي دو کې دوی به خبر قاعده او بسر مقابله و دوی ځل جماعت او ځل جماعت دوی به یو بسر چې رسول سم باغ طرف ته دا گروپ دی زنا نه سره به دوی زونه به رسول سوال ته دا چې لو کو ولي کو دا چې له ته راغه و دا چې لو کو ولي کو دا ټول زنا نه وځي چې دې ګورې سکه دې چرته شي الله ایتنا نازل کرو بخبل پیغمبر باندې خو الله ډیر مهین دی بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها النبی اے پیغمبر لم تحرم ما احل الله لك ولحرام اغسى چی حلال کړی دی الله استاد پاره ګوره د پیغمبر سره د اختیار نشتی چا سره نشتی پیغمبر سره بل مور بدی سي بچي راولې چې سره به د اختیاري پیغمبر حلال نشي حرام ولې او پیغمبر حرام نشي حلال ولې دوی ته پلانشه په قران او حديث کې و خایزي چې د حلال خان ورته ورونه ته ته سه وي زه ته حلال ويم خان استاده چې حلال کړی دا خو مولیانو صاحبانو نو موږ ته چې ګوره د پیغمبر سره طاقت نشتی استاد مولوی صاحب سره طاقت ته کم جن راغ چې حلال ته دي حرام وي او حرام ته دي حلال وي کوم شی الله حرام کړی حرام دی الله حلال کړی الله حلال کړی ایو که څوی ما خپل مولوی صاحب سره بس کوي په دې کې مرا ټینګ کړو او اورېدلې وي په دې کې مرا ټینګ کړو چې نه سور حرام دی تاسو ته څه وي مکروه وته وي ما په دې کې راټینګ کړ چې دا مکروه بګنی شي دا حرام دی غوسه شو وي ما ته وي چې ډېر قصې پیسې مکوا ګنې اوس به تر پالکو په شان حلال کمول دا د الله دی یره په کار دی الله حرام کړی تس تر نه چاته تا قدر کړی ته حلال کی الله په احکام پروتوږي کول نو دا طاقت صرف د چا دی د الله سبحانه وتعالی پیغمبر ته الله پیغمبر ولی تبتغی مرضات ازواجک لټه تر زاد خپل خزو ګور دومره مینو په خپل خزو باندې دا غوږ رضا کول په اړه سوې وې زه دا په ما باندې حرام الله وینا دي سوې نه کوله والله غفور رحیم او الله بخون کې رحم کون کې دې قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم يقينا مقرر کړی دی الله استاسو د پاره کولا وهل د قسمونو استاسو چې کله دې قسم وخوري نو بیا به دا قسم لازم سکه ما ته به کولا وی به کفاره به ورکی قسم مات شو دا کوم رسول سم سوی چې زب دغه ته نه نږدې کیږم ماریه په ما حرام شو الله وینا کفاره ورکه قسم مات شو دې چې ټیم کې قسم به لازم ماته لکه اوس موږ دې شو یو سره دا وي چې زما دې په الله باندې قسم چې زه به د خپل تر سره دعا سلام نه کوم دا غه ته پوس به نه کوم دا قسم صحیح ها نه دې دا ګناه ده
دا قسم مات کا او صور کا کفار اور کو دا مسلم مسلم کی تیری شوی والله مولاكم او الله استاسو دوستي وهو العليم الحكيم او غبوا حكمة والدي وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا او كلا چه پتا اکڑا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بعض ببيان اخبلو تا يو خبرا چاته اکڑا حفصة رضي الله عنها ويتاته كوما حفصة وچاته ونهو گره نو داخل اغير بار دا خوشحالي خبره و دا غسين پتا ساتله او خزي دا خبره ديره كي بيچ بني ننی ما تساروی جی تسنگی و ننی ما توی جی تالا بدارا اولم اکثر دروغوی یو بلت اکثر دروغوی دا بنی نی نجی رشپی خاون غریب آقا دوی ما کوتی تا لڑ شی یا پا کی پساو شی تا چوی پلانی تا دوی و تا چوی تا دوی آقا دا قسمون خروی ما ندی ویلی وی نوی پرونو بلی یا و ابل ازم لی یا تاو دا دیسی وی آقا دا غی دروغوی لی لگه دو یو بل را گرمی او پدې قصو باندې یو بل خپه کوي رسول زما ته افسې ده چاته ونه فلما نبات به نو هر کله چې خبر ورکو هغې عیشې ته به هغې سره لاړه هغې ته خبر کړه پیغمبر خو دې شي کړي الله اکبر الله وی واظهره الله علیه او خبر ورکو الله خپل پیغمبر ته پاغي سره الله خپل پیغمبر ته وی جوړه کوم خبره چې تا کړې وغه رسول دې شیت عرف بعض واعرض عن بعض نو پیغمبر او خدا باز دا خبر یو مخی واړو د بازینه رسول سمو یا حفصی تو تا خبر کرده ہوگا خو رسول سمو تا طول خبر ہونا کرده یعنی بلکل ملامت نکرده خواستی خبر ہوتا رایتا کرده دام دا رسول سمو چه تا خلاق تی چی منگ خزی تو وی چاہتا ونو وی وی بیا اگا حالاتو تا و کنزلو تا و بدو ردو تا بیا گور رسول رو چه انسان دا پیغمبر دا خیوتا وی جدا خبر بنک اوی لو تا اللہ وی وی لیدا خو اللہ وی بیایم گوره اخپل بی بیانو تا پورا خبر ایسی پورا ملامت روی جو بسرا گیری کنو خاصی وای رو تا ویتا زوا خبر حفظی ویتا زوا خبر کری ده دل اوچت انسان خوی اوچت انسان اوچت انسان دی درون انسان دانی چی دا سره دا خزی نیری یا بزدیل ده جد چا خواه اخلاقی نا دا خواه اخلاق دی دا خزی سر نرمی او دا خزی سر خواه اخلاق زمان دا پختو پا معاشره که دیتا سوی دیتا بزدلی دا بغیرت او خصوصا مور پلارا او دا او بچو که دا غد دلده ولی بچو که دا دلده زکر چی ده خوش اخلاق ده ده نرم اخلاق والا ده دا خیص رزولم جاته دانک او چی کل دی بگی و هل تکول او کنزلی او بدی ردی اپلاری وی دی ما ته تل دی وی زم زوانی کی دی سی ومو غټ تور تا په زوانی کی ول جل اوس دیم ته تل انسانانو سره ظلمونه کول انسانانو سره زیاتی کول تس او چت خو یی خپل دې سړي خپل جرم تن کړي دې خزي جرم تن کړي او دی مور پلار خپل جونم تن کرے او دا غوی جونم تن کرے دی که منگتا دیر واقعی ہے دی خبر برا نوک دیش زمان پو معاشر کی دا غٹا مسئلہ دا پا دی مسئلہ باندی چی خصوصی بیانو نوکو دا اللہ پا توفیق سر کچی تا اللہ جون راکو انشاءاللہ دی خواق اسخر دا مسئلہ دا مور پلار دا مسئلہ پا دی من تفصیلی گفتگو پا کارتا او خط تفصیلی دیسی چی در سڑی سر او سو کسان ناسی چی اگوی پا دی قصه که پراتی دا اگوی نتا پوسو نا کئی چی خوازیش چی سنگ مور پلار سنگ معاملات که دا آغا بچی سر چی وادو کی
خبرې دې تاسو کې نه خبر زم چې هر دویم سړی ته به دا مشکل هر دویم سړی ته دا مشکل هغه سپینګیری تم نه دی خلاص هغه سپینګورو چې کوم مور پلار ژوند دی کنه اتم نه دی خلاص هغه سپینګیری نو الکان به دې صدقه شي دا شي دا غوی مراقبه او چرته لاړه او راغې او کمرې ته سې وړو دې په دې کې یو واقع را دی شو چې دغه دپاره به ووایم یو ملګري خبره کوله وي کور کې راته ښځې وي چې دغه راوړه ده کبابو ته مې زړه شوی هلته ته څنګه کباب راوړي ته ټول کور کې اوسېږي اوسې وایي ما ته بس صبر وکړي چې شپه شي بیا بس چل کوو نو بیا ورغلم دغه تخبی هغه تخبی خوا کې د هغې نه کباب راواغېستو هغه مشهور کباب وي هغه مې راوړو په بډه او کمرې ته مې نه ویشت او زموږ پلار بهرو دی کېږي دغه ځای کې کټ پروت او زه کمرې ته نه ووتم دا کیسونه موږ ورو کولول د تیلۍ چې لږ آواز مواز بهر ته نه ځي خبرې هم نه کولې په تیز وي زما هغه پلار لږ سات باید آواز وکړو ژېله که ما چې زه غریق شو تکې زه خبر شو څه به ووایو ما چې ځي وایي چې تخبی هغه دي ګورې که چې بینی تیز دی ګوره تخمه نه دي راوړي نو بس مور پلار بالکل بچی پوز دې راوړي او بس خاوندان ښځه غریبه پوز دې راوړي نو دا ژوند چې دا ټول به ګزارو روان دی بس روان دی په ګزارو د دې ښځو نه به کمی زیاتې کېږي ما تا به ورسره ګزاره کوو زموږ نه به کمی زیاتې کېږي ښځې به موږ سره ګزاره کوي د مور پلار نه به کمی زیاتې کېږي موږ به ورسره ګزاره کوو د بچو نه به کمی زیاتې کېږي مور پلار به ورسره ګزاره کوي هیڅوک په دې دنیا کې پوره نشته ما د پیغمبر د اخلاقو خبره کوله څومره اوچت انسان چې بیا هم هغه ښځې پوره ملامت نه کړه ګوره الله بعضې خبره ورته وکړه او بعضې پټه پرېښوده فلما نباها به نو هر کله چې پیغمبر خبر ورکو هغې ته په دغه خبرې سره قالت ویې هغې من انباک هذا چا خبر درکړی دی ته د دې تا ته وایي چا وایي دا خو څوک په منځ کې خبره وه قال ویې هغه نبأني العليم الخبير خبر را کړی دی ما ته پوه او خبردار ذات ما ته خو هغه الله ویلي چې هغه په سینو باندې عالم دی ان تتوبا الى الله کچرته توبه وباسي تاسو دواړه فقد صغت قلوبكما نو یقینا مایل شوي دي زړونه ستاسو زړونه مایل شوي دي یعنی مطلب چې مایل شوي دي دغه خبرې ته چې هغې پیغمبر خفه کړو هغه راز تاسو ښکار دي چې مایله کېدو مطلب دا نه چې بس جو د کفر فتوی پرې لګوه لکه څنګه چې شیعګان د دې ځینې د فایده اخلي وی د الله چې وایي چې ستاسو زړونه کاږه شوي دي کاږه شوي دي کفر ته ولیعاذ بالله هو دا وایي نه خبره د څه روانه ده د خبره کوم ځای ته ویوړه په کار چې دا خبره په دې موضوع کې پاتې شي کنه نو موضوع دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره به نه کوي او دوی وکړه الله وایي د دوی زړونه کاږه شوي دغه طرف ته د هغه کار ته د کوم کار نه چې چا منه کړي وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم منه کړي وو فإن الله هو مولاه وإن تظاهر عليه أو كشرت تاسو يو بل سرم رستك بخلاف دد قول الله سنگ مهين دي بقبل پیغمبر وي كشرت تاسو لدي پیغمبر بخلاف كزان لطولگي جوڑ كلي دي كنبي آواري فإن الله هو مولاه يقينا لا دوس ددي وجبريل لو جبريل وصالح المؤمنين او نيكان مؤمنان ده پیغمبر سره خدای دي
او نیکان مؤمنان مراد ابو بکر صدیق او عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ او اکثر مفسرین جدا عام والملائکة بعد ذلك ظهیر او ملائک رسد دینا مددگار دی عسى ربو ان طلقكن امید دے چی رب دادا کچرت تلاقی کی دا پیغمبر تاسو ایوب دلو ازواجا نو بدل کی باور کی دتا بی بیانی خیرم منکن غراستاسونا سنگ دم کی ورکڑا اللہ کسا ما دا پیغمبر وی تاسو تلاقی کی استاسونا بولا غرا زنانا ورکا خون نوی دا خبر ساتی ہی نوی کوئی غور زنانا اللہ کا غور دی پیغمبر لور کوئی دا خبر ساتی چی پیغمبر لچ اللہ کمی بی بیانی ورکڑی دا دا زمکی پا دی مخ بانی پاکی و چی تی زنانا چی خدا والا اللہ تربیت کئی وی یر والا اللہ چی دنن نبات بیا دی سینہ کئی اللہ بولو استاسونا غور بی بیانی ورکی مسلمات مؤمنات ایمان لرن کی او تابداری کون کی قانتات توبہ وستن کی تائبات بندگی قانتات تابداری کون کی تائبات توبہ وستن کی عابدات بندگی کون کی سائحات روجین ان کی سیبات و ابکارا کونڈی او جنکی اللہ بولا دوم رو چیتی زنانہ ورکی یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو قو انفسکم و اہلیکم نارا بچ کی زانو نخبل او اہل خبل دورنا وقودوها الناس والحجارا اغور چی خشاک داغی بخلکی او کانی علیہا ملائکا باغی باندی دیسی ملائک دی غلاغ موشدا چی سخت طبیعت والا طاقت وردی دے چوکی داران دی اللہ ایتی منگا ساتھی لا یعصون اللہ ما امرهم نا فرمانی نکی دا اللہ نا داغکات حکم کی اللہ دویتا ویفعلون ما یؤمرون او دوی کی آغسا چی دس حکم ورتکیگی خبال اہل و عیال اللہ ویدور نبچک دین او دین داری دلہ سبے بچکے دور نا صرف بدی کارنے کی جیتا والا خیٹی ساتھی خیٹ ساتھل ایسا دو مگران کارنے رہے اصل کاردار جیتا خپل بچی خپل خزا خپل مور پلار خپل خپلوان دا جہنم نا بچکے یا ایوہ الذین کفرو اے کافرانو لا تعتذیر اليوم بانی مجوڑوین نرز انما تجزون ما کنتم تعملون یقینا بدل درکڑے کی تاسو تا داغ عملون جی تاسو ایکوی داو بکم ارز ویلے کی قیامت پر ارز یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو توبو الله توبة نصوحا ايمان والو توبوا باسي اللاتا توبا اخلاص والا الله رتوبنا قبلي توبي ده قبلي ده باري وصول شروط لازم دي او پا جبن الحمد لله زمان دري سلور بيانون اشتي تفسيري در ياو صالحين پا شرحك توبي فزائل او دا قبل دو شروط و آداب اطول ما بین کری ناولنے شرط پا توبہ کی با اخلاسی توبہ توبہ سی دا اللہ دا رزا دا پارا دویم دا دی گناہ
بیا د نکولو عزم او په خیره ده او دریم چې کله درته دا ګناه را یادی او ته په هغې باندې د خفګان او د غم اظهار کوي چې ما نه ولې دا ګناه شوې ده. څلورم چې دا ګناه په هغه وخت کې د توبه په هغه وخت کې وباسي چې کوم وخت د توبې ده قبلېدو وي. هغه د هر انسان دپاره دغه وخت دی چې روح مرۍ ته نه یې رسېدلي د هغې نه مخکې او د ټولو انسانانو دپاره عامو خلکو دپاره چې نور راوخېږي د کوم طرف نه د مغرب نه نو بیا به توبې نه قبلېږي. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم أميد درب ستاسنا وبري جيستاسنا قناونا ستاسو ويدخلكم جنات أو داخل بكيتاسو جنتنتا تجري من تحتها الأنهار تبيج بلان داغين ولي دا بكم ورز يوم لا يخزي الله النبي فأغرز چين بشرمي الله خبل بيغمبر والذين آمنوا معه أو كسان چيمان را ولده دد سرام نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم رانا د دوی با منډي وای مخې د دوی تا او خې طرفونو د دوی تا په کوم ځای کې به درانا په پولیس سیرات باندې الله یې مونږ ته نصیب کړي. یقولون ربنا وای بدو یا رب زمنګا اتمم لنا نورنا ورکه زمنګ د پارا زمنګ رنا واغفر لنا وبخانو کمنتر انك على كل شيء قدير يقينا انت بار شي باندې قادر. منافقان سه خوشاله شو چې د پیغمبر په کور کې اختلافات پیدا شو نو موږ تیس شو دمشو د جهاد د مسلو نه دمو یو دغه نه یریب چې نه پیغمبر په کور کې مصروف وي نو جهادونه او احکام او د مسلې بنې الله سوی. یا ایها النبی ای پیغمبر جاهد الكفار والمنافقین جهاد کو د کافرانو او منافقانو سره کور اختلافات به خدا کار به سره دا بور سر رواني وغلظ عليهم وسختك وبدوي باندي ومهواهم جهنم او زيد وسيدو دوي جهنم دي وبئس المصير او بد زيد ورقر زيدو دي وصلى مثالون بياني دا مؤمنان ودا كافران ودا حالات دا وزي كولو دا پار الله دو مثالون رواني که یو کافر کفر کوي یو مؤمن ته نږدې دغه مؤمن ولا فایده نشي ورکول او چې کله یو مؤمن یو کافر سره نږدې او خاصې مؤمنینو د کافر وته نقصان نشي رسوله. ضرب الله مثلا بیان کړی دی الله مثال للذین کفروا د پاران د کافرانو امراته فی امراته نوح د خزی د نوح علیه السلام و امراته لوط و د خزی د لوط علیه السلام کانتا تحت عبدین و دا دوانا پنکاکی د دو بندگانو من عبادنا د بندگان زمنا صالحين نیکانو نیکان بلازم وږي سو پیغمبران او سبحانه بي نوح عليه السلام او بي لوط عليه السلام الله اذا دوانا خزيوي د دي نیکانو خلقو بنکاكي فخانتاهما ندوانو خيانتكو
د خاون دانو سرا. خیانت تولایی چی نده مراد؟ خیانت عقیده، خیانت دین. سکی دا که دینی شی چی اللہ خپلو پیغمبران لدیس خزی ورکی چی اگوی ورسر خیانت پا تولایی کی وکی نا پا تولایی کی خیانت چی تنی شی کوره؟ خیانت کرده بس که پا دین کی عقیده کی آغا دینی نمانو کم چی نده خاونو باز رایشی وی زما پلار ما سره دا مسئله نمانی زما رونه نمانی بایی مخفا که یا نخزی نزیت نیجدی سو کی نی وز دو گو رزا پیغمبر خزر او نمانی حق دیم انچه وز نمانی واللی هدایت نی نصیب کرده نو آغی سره بسره سو کی پا دی که دا فایده چه کل دیسم که ایتا بایو کس بیدی نوینه نو داغا داریک دا گمان مکو چه دا مور پلار و دا خزا و دا بچی و دا رونا و دا خپلوان با دا پا دی بیدی نی و دا پا دی گناونو بخوشحالی من خود داریک دا گمان شروع گو گنا ضروعی دو تولی نوی اپلانی تولی نوی و چه تا نوح علیه السلام وینه تا با تسوی تخبر خیز تولی نوی لوط علیہ السلام تو بسو جوی تخبری خیست ہو لینے وی یا لوط علیہ السلام و نوح علیہ السلام دو دوی پر کفر ہو دو دوی پر بیجنی رازی ہو نو خو ہدایتی نو نشی فَلَمْ يُغْنِيَا عَنُّ مَا مِنَ اللَّهِ شَيَّا نَاغُوِ دْوَعْنُ لَرِنَكُ دَدُوِنَ دَعَلَّا دَعْزَابْ نَسَشَيَّا طول نزیت نجدی سو کی خاونی او خاون دوی لسه فایده ورنکنه کله چې ایمان نو اصل شی ایمان دی اصل څه دی ایمان دی نسبونه او رشتې په دې باندې څوک مخکې نشي تلی وقیل ادخل النار مع الداخلین اول شو ننوزی دواړه ورته سره د داخلیدونکو وضرب الله مثلا او بیان کرد اللہ مثال للذین آمنو دا پار دا کسانو جیمانی راولی دے امرات فرعون نخزید فرعون کور دا ظالم بچا پا کور که اللہ مؤمن موحید پیدا کر اللہ قادر دے پار سبانت ما بتا اس تا سیرت بیان کرده و خواه خبران بیا دیر ولکی چه تا بلا موقع با انشاءاللہ بیان کن چه سنگ ظلمون ایدی سرشی داده مؤمنان دا پار مثال نا چه گورا سنگ دی زنانا دا فرعون مقابله کرده زنانا دا گوره خواه تاوستا ویما زنانا دا برا اویستا پا سرو شگو که بیسم لولیو پر املا بیو تا داشی غٹا گٹا خودو چه اغا با لسو کسان و اتو کسان رو چه تا کرده بے پی میخون اٹکوال و فرعون ذی الاوتاد و فرعون میخون والا اچھا بس ازاور کولا میخون بے اٹکوال پا دی خپو پا دی لاسونو پا دیو تا میخون اٹکوال یہ روایت کی رازی چی اللہ سبحانہ وتعالی پا غیبان دی ملائک راولی گلنا غو پی سور جوڑ کلو گرمی کی پرتو سور پی ملائکو جوڑ کلو او پا دغی ٹیم کا غیدہ دعاو کرد چی اللہ مالا پا جنت کی کور رای که حسنا خواہ کی تنگشیو اللہ تا پا دنیا کی غکور رو خو او آخرت کول اللہ دا نعمتو مورکو چی دا پا جنت کی نچا خزی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خزب اذ قالت کلچو یا غی رب ابن لی عندك بیتا فی الجنہ اے رب آزما جوڑ کا زمان دبارا ستا بخوا کی کور بجنت کی ونجینی من فرعون وعملی او بچ کا ماد فرعون او دعمل داغنا ونجني من القوم الظالمين او بچك ما دزالماننا
ومريم ابنة عمران، أو مثال دا مريم لور دا عمران التي أحصنت فروجا، هذا زنانة جي ساتليوخ بالعورات، فنفخنا فيه من روحنا، نبوكيوكو منغا باغيكي دا روح زمننا، روح زمننا مطلب يعني دا روح دا عيسى عليه السلام، دا روح دا چا روح دا چا روح دا دا الله روح دا، يعني الله بينا كده، دي مطلب داري اما تقول انجي روح زمننا يعني دا بازي بلس مطلب والي لكي سنجي عيسايان ونصارى ويجي عيسى عليه السلام دا الله زوي وسو سنجي دا الله زوي ويجي كي الله من روحنا ندلت روحنا مطلب وزمن كي جدنا دا ساجة لي دا ساجة چالا دام دا الله دام الله بدا كده من روحنا الله ومن كي واجه ولا سا دا هاغ ساگانونا جي بدا كده دي ما دا مطلب دي وصدقت بكلمات ربها او تصديق کړه واغی د کلمو د خپل رب وكتبه او د کتابونو دا وكانت من القانتين او واغدا تابداري كونكنا الذي منلم دشان ایمان او توفیق راک سورة الملك سورة الملك دير شايتون او دورو كوغاني الله بدي سورة كي خبل زان خبلو بندگانو تخي ويزا دائما نوه بندگانو ويريغي زمانا زكي جي باخرت كبو ادادا عذابونه سورة الملك امام احمد بن حنبل امام ابو داود امام ترمزي او نور امامانو دا ابو هريره رضي الله عنه دا روايه رواه رسول سموي في القران 30 ايه فقران كي سوى تنري ديرش ايه تنري دي وصلي دا پاره سفاره شوكو جنت تنه نويستو اغو بخلشو او اغو كم دي تبارك الذي دا ديرش ايه تنري كم بدي سورت كي دا چه تدير وي چرت بدي ننباسي جنت تبدي بوسي الله بتوفيق جابر رضي الله عنه روایت ته پاگی کی درجه ابو سلمہ کی تیر شو چې رسول سم بدا وخت پور نو د کیلو چې سو پورې وکم کم صورت نو ویلې سورۃ السجدہ او تبارک الذی دبر رسول مر شپو په روایت کې دام راځي چې کوم انسان د دې تلاوت ډیر کې الله د قبر د عذاب نه بچ کی دې نشنا صورت ته تلاوت لري زیات کوي بلکې زبانی یاد کوي بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك بركة وركهم كيد أغزات بلا استغقي باجايدا وهو على كل شيء قدير وغبار شباندي قادر دي الذي خلق الموت والحياة الله غزاد دے چی پیدا کرے دے مرگو جون لیبلوکم ایوکم احسن عملا دید پارا چی امتحانو کی بتاسو چی کمی استاسو ناخستا عمل والدے دادا جون او دا مرگ دا پیدا کولو مقصد دے چی پنگ من امتحانو شی چی کمی اومن کی پیسے دیر گتی چی کمی اسا کئی خیستا عمل کئی خبیدلتا اللہ ویلی ایوکم احسن عمل کمی خیستا کئی دیسی ایوکم اکثر عمل دا اللہ دیر عمل نہیں دے پکار دا اللہ کم عمل پکار دے خیستا عمل پکار دے یو سڑے دے دو سو رکات منزیو کو نبلی دو سو رکات منزیو کو نبا کی سجدے پا اتمنانش دے نرکون دے پیغمبر پا طریقہ یہ سلی سلور رکاتا موزو کو در رسوسم پا طریقہ دا اللہ دا سلور رکاتا پکار جی نو احسن عمل خیستا عمل آگا دے چی آگا دا
رسول سم په طریقې او دا ایتونه واضح دي واضح دي کني واضح دي په ترجمه کو روانه وهو العزيز الغفور او غلا زور ورده بخون كيده الذي خلق سبع سماوات طباقا الله غزاتي چی پیدا کری دی واسمانونا لاندی باندی ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت نینی بتا پیدایش در رحمان کیس نقصان فرجع البصر نوگر زوسترگی اسمان تا هل ترا من فطور ایتین باغی کیس چودنا ثم رجع البصر كرتين بيا وقرز ونزر دو بيري بدوين بير الله بيه وقر وبيه وقر نتيجة ينقلب إليك البصر خاسيا روابس بشيتا نزر ستا زليلا وهو حسير وسترق بدي استري سړی به زلیل او سبې سړی به ځکه چې یې سپم ملاو نشي په دې اسمان کې به ته سو ملاو تا ته به څه نقصان ښکاره شي ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح او یقینا ښایسته کړی دی موږ اسمان نږدې په ډیوو ډیوې سړي ستوري ستورو باندې الله اسمان ښایسته کړی دی شيطانان بيولي او دريم لاري بمعلومي وجعلناها رجوما للشياطين او قرزولي دي من قد استوري وشتمكي شيطانان لرا واعتدنا لهم عذاب السعير او تيار كرده من قد اغوي دفار عذاب دور بل كريشوي وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم او دا پار دا کسانو چی کفر کلی دے بخپل ربانی عذاب دا جهنم دے و بئس المصير او بد دے زید ورگرزیدو او دا جهنم دا صفات ووری اذا القوا فيها کله چې غزار کړی شي دوی دغه اور ده سمعوا لها شيخا وبريد دغه اور هناره وهي تفور وغبا خټکی د اور بس مغلم بیږي هناره وکي خټکی و سمر به خټکی تکاد تميز من الغير نجدی دا چی اوچوی دا غور دا غسین دوبر با غسین او کلما القی فی فوج هر کل چی غزار کرشی باغی کی اوڈلا سالهم خزانتوا تپوس بکی دا غوین خزان چیان دا جهنم علم یاتیکم نذیر اے نورا غلطا ستا یر درکون کے قالوی باغوی بلا اولین قد جاءنا نذی یقینا راغلو منت یر ورکون کے فکذبنا نمنگ دروجن گنو آغا وقلنا ما نزل اللہ من شیع اوی منگا ندے نازل کرے اللہ سے شیع إن أنتم إلا في ضلال كبير نيتاسو مغرب قمراهيل يكيي وقالوا وويبا دا جهنم يان لو كنا نسمع كشت من أوريدي أو نعقل يا من قسوج كولي ما كنا في أصحاب السعير نبوه منگا باور والو کی کچر تا منگا او ریدل و اغا وحی دی چی رچا سر دا دا پیغمبرانو سر چه تا قرآن و حدیث ما او ریدل و دویم کارم سکڑه و
او ناقل په قران او حديث کې به سوچ کړو نن موږ په جهنم کې نه وي. فاعترفوا بذنبهم ندو اقراركم بخبل غنا فسحقا لاصحاب السعير بس تبعيدا دبارا دور والو ان الذين يخشون ربهم بالغيب يقيننا كسان تيريق دخبل ربنا بحال دن لدوكي لهم مغفرة واجر كبير لدوي دبارا بخان داولي اجر دي واسروا قولكم ما وجاروا بي او پټوي خبر اخبل يا اخكار كوي انه عليم بذات الصدور يقينا دغا الله خبو دي بخبرو دسنو كتاسو خبر پټوي كخكار كوي الله تبهار هل كي پتا سبحان الله سوي الا يعلم من خلق ايا نپويږي باغ ذات چې پیدا کړی دي هغه ذات به څنګه نپوي اچا چې د انسانان پیدا کړی د مخلوقات پیدا کړی هغه به څنګه پته نه لګي هو اللطيف الخبير او هغه باریک شیزونه یې او خبردار دی هو الذي جعل لكم الارض ذلولا اغلا هغه ذاتي چې ګرځولې د ستاسو لپاره زمکه تابې تاسو مکه ستاسو لپاره دي چې کړې دي تاسو به ګرځې دي چې جون تیرولې شي فمشو فی مناکبیا نو ګرځې بلارو داغي کې وکلوا من رزق یوخری د رزق د الله نه ګرځې په دې زمکه کې ځان رزق لټوي خدای وې څه کوي ګرځي کا وې جمنډي وای ها ګرځي تیر شو موږ سره سورت الجمعه کې اذا نودي الى الصلاه من يوم الجمعه فاسعوا تاديو کې دا من زما سره ده الله ته ففروا الى الله من دول الله تربت خريزه خبره فهم شو خبره مګه خبره ټول الټه کړی ده منګه ولټه کړې د کوم منډي چې د رزق لپاره وو کنه کړي ولیدو خضرو سړې به ښه اخلاقي به خو د مزدوري په ټیم کې نه د کار په ټیم کې نه اکثر زړه کسان وینم د چې کوم بار مزدورو ته ولاړیو ګاډې راشي تیر شي دوه دوه شي یعنی هر څه تیر شي چول مسلمانی نه بیا پختو ده یو جبه ده یو قوم دی نه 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 لور یار بیا په دیر کې ګورو دلته دا کار نه کی بس به کوي مزدورو کې غم خادیان او دا چا ویلې چې مزدورو کې نه کی دا بستا رواج او دا بستا طریقې درون درونی کاغه په مزدورۍ کې او کاغه غیر مزدورۍ کې دا خو یوي اخوی نه بدلیږي دا خوی چې کوم په ملک کې دی هغه خوی دلته مسافرۍ کېم دی او کوم خوی چې دلته دی همدا خوی کوم ځای کې دی دلته په ملک کې دی تا په ملک کې نه کړی ځکه وای دلته خلک نه کوي تا په ملک کې نه کړی نو فهم شو ګرځي منډې مو وای الله وای مترې ځان متبا کوي ولی کته ډیری منډي وې خو ملایويږي بریزه خاغه کم چلی کلی شي نو ډیرو منډو فائدې نشته ها کته ډیرو منډو سره رزق زیاتې دي نبي منډي سي منډي خوي به هم موږ ویل چې ډیری و موږ هم والي بیا خو نه چنډيري کې نو بیا خپاره ولا ما خاموز دلته کیږي کسان ذکرون الله اچھا په یو رکی دا نرازی چی دا کم رب دا پارا چی تا اس روجه نیولو هم دا اگر رب دا پارا اس مونس کی دا مونس خوکا بیا ہو جا کر نا
سحر منزل برازی با بوزه کی دقی شم بتا تا نیغ نیغ گوری تا بدا اللہ کور تر روانی دوی بدا غزی که نیش خلچی دا منزل روزی دوی بیا ملتا نیش خوب دی یه را کی دی کسی تا مونگ منزل ورش و گرده رش اگرده نیشی پاکتیم خود دوم رو تا دین سپخ کاری دوم رو تا جمعت سپخ کاری او دوم رو تا اخپل گرده و مزدوری دو تا قیمتی دی نا اللہوی از ما که میستاسو را پار تابع کرده رزق لطوی خو فم شو خب پارام خب طریقه سر ویلی نشور او خاص غلات ورپاسی دل دی آمینتم من فی السما آیا تاسو پا من کی ایدا غلانا چی پا اسمان کی دی اسمان کی دی یعنی پا اسمان لپاس دی نگه سراوی جلتا خو فی تکر آگره فی خو پاسمان که ده لگه جواب من کرده چه تید فی پا معنی دا علام رازی او دلیل فسیحو فی الارض گرزی پزمک که اللہوی پزمک که دن خسوک نگرزی گرزی پزمک دا پاسا فسیحو علی الارض مطلب جی لأصلی بنکم فی جذوع النخل فرعون ویلو ویزا با دا کجورو پا سٹو تاسو لپانسی در کم نو پا سٹو کی دن نو لپانسی ورکی نا لپاس و پی تاسو ودرون پانسی بدل رکم علا جذوع النخل ودلتا فی پا معنی علا دے آمنتم من فی السما ایتا سو پا امن کی ای ناغالا نجیب اسمانو نو کی دے ای اخصیف بکم الارم چی داخل بگی تاسو بزمک کی فیدہ ہی اتمو نو ناسا پا بدا خوزیگی اللہ بھی تاسو دین نیری گی ام امنتم آیا نیری گی من فی السما دا غزادنا جب اسمانو نگی دے ای ارسل علیکم حاصبا چراو بلیگی پتا سبان دی باران دکانو فست علمون کیف نذیر نو زرد جی پتا بولگی دازو دا جی سنگ دی یرو الزمان ولقد کذب الذین من قبلیم او یقینا دروغ جن گن لید حق حق کسانو چی مخیو دا دوینا دا فکیف کان نکیر نسنگ و عذاب زماغوی لرا تسو پوئیگی کنم دیتنو اولم یارو الى الطیر این گوری دوی مارغانو تا فوقهم دا پاساد دوی اللہ اخبال طاقت بینی عظمت بینی وی دوی نگوری دی مارغانو تا چی با دوی دا پاس دی صافات وزر خورون گیری و یقبضن و بندیغا ما یمسکون الا الرحمن ندین ولیدوی مگر رحمن ذات یعنی دبری نمستار لی دلی چینا مارغانی نیولی لاندی نو دس پیپ سے شیل گئی دلی نا نا چیز واندی نزمکو اسوان پا منزکینو چای نیولی دی اللہ نیولی دی انہو بکل شیئر بصیر یقین نغال پرشی باندی لدن کے دے امن هذا الذي هو جود لکم بلکہ سوک دے اغزاد چی اغا لخ کر شیستاسو دفارا ینصرکم من دون الرحمن چیم رست بوگی تاسو زرا سوا در رحمن ذاتنا شتی دیسی لخ کر چید اللہ پا مقابلہ کی دی کافرانو سر جہنمیانو سر مرست بوگی نشتی این الكافرون الا فی غرور ندی کافران مگر بدوکا کی دی امن هذا الذي يرزقكم بلکہ سوک دیا غزاتی رزق درگی تاسو تا
ان امسك رزقا کچری اللہ من کی اخبال رزق اللہ اکبر بل سوچتی جا اللہ رزق ترکی نشتی بل لجو فی عدو و نفور بلکہ دوی ورن نوتی دی پسر کشی گیا او بنفرت کے اس دی مثال تو گورا موحد او دا مشرک پمنز کی فرق افمن یمشی مکبا علی وجهی ایا بس آسوک چروانی پڑ مخی بمخبل باندی اهدا دیر ہدایت والدی امن یمشی سویا یا غسوک چروانی برابر علی صراط مستقیم فنی غلارا ایتوانی یو شندی یو سڑے پڑ مخی روان دی او یو سڑے روان دی نیغ پا نیغ غلارا سوال سر کی رازی کہ اللہ دی سویلو چی یو سڑے روان دی پنی غلارا یا یو سڑے روان دی نیغ خبر پا پورا بے کنا نا گورا کلا نا کلا لار نیغ ای خدا انسان پی نیغ نزی کو گوگ روانی کلا دی کزی کلا را خیزی کلا کزی کلا را خیزی نزک اللہ ہوئی سڑے ام نیغ دی لار ام نیغ دا خو کلا دی سم کی چی سڑے نیغی لار نیغ نی بدعاتی را تنکڑے کفریاتی را تنکڑی خسی دے پی روان دے خو لار اوراننا اللہ ویدلت دوانا خبری برابر چی سڑے ام نیغ دے نیغ روان دے یمشی سوی یا لار سدہ صراط مستقیم لار ام نیغ را اللہ دی منت نصیب کی قلت ورتو آیا هو الذی انشاکم اللہ غزاتے چی پیدا کریے دازو وجعل لکم السمع والابصار او گرز ولید استاسو دفارا غگنا استرگی والافئد او زرنا قلیلا ما تشکرون دیر لک شکر ادا کوئی تاسو قلت ورتو آیا هو الذي ذراكم في الارض الله غزات دج خوارکنی ایدا سو بزمگگی و الی تحشرون او خاص غتب و بسکی گیدا سو و یقولون ویدا کافران متى هذا الوعد کل بیدا وعد دا قیامت ان کنتم صادقین کچرت تا سورشتنی ای قلت وردو آیا انما العلم عند اللہ یقینا علم دا دی خبری دا اللہ سر دے و انما انا نذیر مبین او یقینا زا یردر کون کے خار یما فلما رأو زلفا نهار کن جوینی دوی دغی ورزی لرانیز دی چی کل دوی وینی سا پا دنیا که خودوی لدی جون ننکار که و چی قامت با نرز خود چی کل راشی او دوی دا جهنم پا خپل استرگو وینی نیج دی وینی سیعت وجو الذین کفرو بدرنگ بشی مخنان دا کافرانو مخنان دا سی دیسی عذاب دا دیسی جہنم دا چی دلی دو سنے دا مخرنگ بدلی وقیل وغتب ویلشی هذا الذی کنتم بی تدعون دا غورز دا چی تاسو بغختا قل ارائیتم تورتو ویا خبر را کیماتا ان اہلکنی اللہ کچرتا ہلاک کی اللہ ما ومن معی او اغسو چی ماسر دی او رحیمنا یا رحمو کی بمن بانی فمن یجیر الكافرین نسوک دے چی بچ بکی من دا کافر نسوک دے چی بچ بکی کافرانو لرا من عذاب علیم دا عذاب دردناکنا
د دې یو مطلب دا دی چې منګ سره د ایمان نه د الله نه یریږو، تاسو سره د کفر نه الله نه یریږي، نو څوک به تاسو خلاص کړي د الله د عذاب نه؟ دا یې مطلب شو. دوی مطلب یې دا دی، بعضو خلکو به دا خبره کوله کافرانو چې پیغمبر به مړ شي د ده ملګري به ختم شي نو موږ به تیسه شو خلاص شو. الله خپل پیغمبر ته وشتري ته ووایه که زه مړ کېږم او که ژوندی یم په هر حال کې چې یم خو تاسو د الله د عذاب نه نشي خلاصېدی. ان اهلکنی الله که الله ما مړ کوي ومن ما یکم چې زما ملګري او رحیمنا که موږ باندې رحم کوي دا خبرې تاسو پرېږدی خو تاسو به سو خلاصی د الله د عذاب نه. قل ته ورته ووایه هو الرحمن نغزات بهدا مهربان دی آمنا به ایمان راوړی دی موږ باغبان دی وعلیه توکلنا او خاص باغبان دیم ځان سپارلی دی فستعلمون من هو فی ضلال مبین زردا چې تاسو ته به پته ولګي چې څوک دی په گمراهۍ ښکار کې. قل ته ورته ووایه ارأیتم خبر راکئ ماته ان اصبح ماؤکم غورا که چېرته وګرځي اوبه ستاسو وچې فمن یأتیکم بماء معین نو څوک دی چې را به ولي تاسو ته اوبه روانې یا څوک دی چې را به ولي تاسو ته اوبه چینه دارې څوک شي د الله نه علاوه که دا اوبه الله جوړې کړي او نه راوځي څوک دی چې رغی اوبه براولي څوک دی چې چینه دارې اوبه څوک دی چې روانې اوبه براولي هیڅوک نشته الله به راولي. دې سره دا درس اختتام ته ورسېدو. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو منک.